حاجد وظائف دا دیجی یو خو قرآن کریم کې رب العالمین فرمای څوک چې استغفار کا سره سره وای الله به غمونه لري کید دنه ځنی خلک وی زما اولاد نه کی اولاد د پاره استغفار فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا الله فرمای زبدویر دا پینزه انعامات ورکم یرسل السماء علیکم مدرارا اول انعام دا استغفار داده پا دوی بزر دوی دا چاحت مطابق باران کوم یو باران داده چه بلفر دا چاو تا ضرورت ده دا زمیدار باران کی گی دویم دا دی باران نمراد رحمتون دی اللہ با بیشمیر رحمتون با دوی نازلی دویم ویمدد کم بی اموال اللہ با دی خلقو مال سر امداد کی وبنین نارین اولاد بولور کی سلورم ويجعل لكم جنات الله فرمي دوی لبز باغون ورکم وز باغ بغیر ده اوبون خدا خو ناکامی الله فرمي ويجعل لكم انهارا نهرون بمال ورکم چه سو کوئی زما ده رزق خوی پریشانی بده ختم شی ده ده استغفار دیر دیر وی قدم کم استغفار استغفار دیر دی یو خو چه کم ده زمونگا علماء لکلی ده چه کم زوره کم نکم استغفار الفاظو کمت لها سرا استغفر الله توجه سر استغفر الله استغفر الله دادی وی کم خلق وی زمون دی رزق لک فراخی و زمون دی رزق که برکتی نو زمون علماء جی کم وزایب خودلی دی صرف او صرف دو وزایب پتخیم دادی که انشاءاللہ زمون گا و ذاتی زمان خپل تجربه دا پی زمون دا ملگرو پی تجربه دا نن دا غوی پا رزق که الحمدللہ جی کم برکت تی ما تا بخپل باندی وی اول ناول دادی هر فرز من نباد سلزلی سبحان الله و بحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله دا وظيفة سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سلزل دي دا هر فرض من نباد وي ان شاء الله العزيز دمر بمالدار شي دي بخبل زان تهراني څه مال ما سره کم ځای نه رالو یو دویمه وظیفه پرې ټولو ډېره زیاته خو لګېدله دا وظیفه چې اورې د ټولو خاندل نو دا مالدارېدو دا وظیفه زبردست دی دویمه وظیفه د سحر مانځه نه بعد او د ماښام مانځه نه بعد سحر مانځه نه بعد ماښام مانځه نه بعد زموږ بعضې خلک د ماښام مونځ دا چې کوم دی ماسخوتن ته ورسېره ماسخوتن مونځ نه بعد به کومه نه نه وظیفه د سحر مونځ نه بعد او د مغرب یعنی د ماښام مونځ نه بعد متصل فرض مونځ چې وشي سنت هم وکړو د هغې نه بعد یو لزل سورې قریش سره د بسم الله هر ځل به دنه بسم الله وی او بیا به سورې قریش شروع کړي یو لزل سحر وایئ یو لزل ماښام انشاءالله العزیز زه د شرطن ویمه تاسو کتونکو دا وظیفه شروع کړه انشاءالله العزیز ذاکر رحمان صاحب نمبر به تاسو سره وي دته به تاسو واټسپ کوو چې حقیقت دی ستا هغه ویډیو کلپ مونږ کتلی او دا وظیفه م شروع کړه نن زه الحمدلله مالداره یم خو زما مال کې ډېر برکت دی الحمدلله نو دا وظیفه چې هر مسلمان کوي دا دوه رزق فراخی ده پاره انشاءالله العزیز شرطن ده مال کی با برکت می او مال به ډیره خوشاله زندگی به تیرې مالداری کی به انشاءالله العزیز قدرمنو دا خو پکې اخری خبره پکې مولانا صاحب چې کوم دی د ټولو پښتنو د زړه وازو هر سړی مالدار کېدل غواړي هر سړی وي چې زما سره دولت وي نور چا سره کوي او کنی خو جما سره نو دوه وظیفې مولانا صاحب درکړلې او شرطین خبره ده وکړله چې تاسو دا د زړه نه وکړله او په دغه طریقه باندې دغه ترتیب باندې وکړله نو تاسو به مالدارېږئ او د چا چې مال دولت وي هغې کې به برکت وي الله دې وکړي چې موږ دا خو موږ کوو په پیسو دپاره خو موږ هر څه کوو ما ته پتره تاسو به دا کوئ بیا به ماته وی نو زموږ اسم پکې خیر دی بیا کوئ نو دا وظیفه ټول چې کوم دی شروع کې او ځان مالدار کې نور څه طریقې الله به له ذرای ګوري تاسو زینه چې تاسو به سوچ ومنی او الله تعالی به تاسو له هغه د پیسو ګټلو هغه طریقې کار او دغه جوړیږي نو دغه وظیفه شروع کړئ الله تعالی به ستاسو مال و حال کې برکت واچوي ذاکر رحمان عمر زیل اجازت ورکړئ بعد اوسه